جوڑ جدائی شوایرانو جوڑ جدائی شوایرانو شیخ اشرفی سیمن نخلی رخصتنا یارانو جوڑ جدائی شوایرانو شیخ اشرفی سیمن نخلی رخصتنا یارانو عزیز احمد سے اشرفی و تریزارشم عزیز احمد سیب اشرفی و تریزارشم یخ کل وریز دخوگ نبی و تریزارشم کل وریز دخوگ نبی و تریزارشم جوڑ جدائی شوایرانو جوڑ جدائی شوایرانو قائد جمعیتی نندیر کڑی اربنونا یارانو جوڑ جدائی شوایرانو عزیز احمد شیخ نخلی رخصتنا یارانو د جمعیت عظیم سالارو شهید شو د جمعیت عظیم سالارو شهید شو دینی مدارس خملیارو شهید شو دینی مدارس خملیارو شهید شو جوڑ جدائی شوایرانو جوڑ جدائی شوایرانو چا ظالمانو پہ حاصل کروئی نمونا یارانو جوڑ جدائی شوایرانو شیخ اشرفی سیمن نخلی رخصتنا یارانو یدغا سزی شو دخمنانو تباشا دغا سزی شو دخمنانو تباشا پھر ظلم اکڑو ظالمانو تباشا پھر ظلم اکڑو ظالمانو تباشا جوڑ جدائی شوایرانو جوڑ جدائی شوایرانو ظالمن نکوی پچا بندی ترسنا یارانو جوڑ جدائی شوایرانو عزیز احمد شیخ نخلی رخصتنا یارانو بلور سرانئی ملاو قربان شو بلور سرانئی ملاو قربان شو ہم کل دوست رسول اللہ قربان شو ہم خل دوست رسول اللہ قربان شو جوڑ جدائی شوایرانو نن جمعیت نئی قربان کرو خپل سرونا یارانو جوڑ جدائی شوایرانو شیخ اشرفی سیمن نخلی رخصتنا یارانو عمر یہ تیرو پہنگوں کی فنا شو
عمر یې تیرو په هنګو کې فنا شو یا ډیر مشهور ټول هنګو کې فنا شو ډیر مشهور ټول هنګو کې فنا شو جوړ جدای شوا یارانو جوړ جدای شوا یارانو ټولو دیندارو تای پرې خو مثلونه یارانو جوړ جدای شوا یارانو عزیز احمد شیخ نن اخلی رخصتنا یارانو یا منظور احمد ډیر یادیږي خفا دے منظور احمد ډیر یادیږي خفا دے پيو ساعت نه هېریږي خفا دے پيو ساعت نه هېریږي خفا دے جوړ جدای شوا یارانو شیخ اشرفی په مونږ ډېر کړي احسانونه یارانو جوړ جدای شوا یارانو جوړ جدای شوا یارانو عزیز احمد شیخ نن اخلی رخصتنا یارانو دا مرسیا الجمیع اسٹوڈیو دا ہنگولا طرف وړاندې شو شیخ الحدیث و شیخ القرآن حضرت مولانا عزیز احمد اشرفی شہید رحمت اللہ علیہ په یاد کې وړاندې شو اوازونه وړاندې کوي کامل اکمل عاجز او کفایت الله او شاعر دے استاذ محترم قاری منظور احمد عثمانی سے والسلام